پنځه کاله وړاندې ټول ولس په غنی غولېدلې وو. په سلامونو مو هرکلی کوم، هیله ده چې ټول به روغ جوړ او د صحت په جامه به یې. مجید قرار چې لومړیو کې د ولسمشر محمد اشرف غنی سخت پلوي او کمپاینر وو، اوس یې د غنی په تګن کې دولو او پرینیوکو پیل کړی دی. مجید قرار په امریکا کې افغان سفارت کې فرهنګي آتشه دی. قرار په ورستیو کې د غنی په مشرۍ حکومت سخت ټکونه کړي او ناکامې ګڼي. نوموړی چې ټولنیزې شبکې فیسبوک کې زرګونه پلویان او ملاتړې لري، په یوه وروستۍ پوسټ کې نیکلی چې پنځه کاله وړاندې یوازې دی نه بلکې ټول ولس په غنی باندې غولېدلی و. دی زیاتوي چې دی له نور یو څه زیات غولېدلی و. نوموړی وایي چې غنی د ټولو معیارونو په اساس ناکام دی او همدارنګه قرار وایي که غنی بلې دورې ته پاتې شي نو افغانستان به د تباهۍ په پوله ودروي. قرار د طالبانو هم سخت مخالف دی. موده وړاندې امریکا غږ په یو رپورټ کې دی د طالبانو ډیجیټلی دښمن بللی و. دا د مجید قرار وړاندېونه ده. تاسو که هم څه نظر لرین لاندې په کمنټ کې مونږ ته ویلی شئ چې آیا مجید قرار رښتیا وایي او که نه وایي. په الله مسپارم، د لوی الله.